د لبنان په پولو کې له اسرایلو سره په جګړه کې د حزب الله پر مختلو ډرونونو د جګړې توازن بدل کړی دی. آرټي روسي رسنۍ ویلي دي چې اشغالګر رژیم د حزب الله د دې نوې جوړې شوې او اغیزناکې ډرون وسیلې له امله جدي اندېښمن دی. د حزب الله دا ډرونونه وروسته له هغه ډېر مشهور شول چې په دې وروستیو کې د اسرایلو پر یوې چورله کې د پوځیانو پر یوې ډلې او یو ټانک هدفمند بریدونه وکړله. د اسرایلو پوځ د لبنان د حزب الله وسلوالو د وروستیو بې پیلوټه پر مختللو ډرون بریدونو وروسته خپل ټانګونه د اوسپنیزو جالیو په واسطه پوښلي دي. د دغه ټانګ ویډیو په لبنان کې له حزب الله ډلې سره د جګړې له لومړۍ کرښې په ټولنیزو رسنیو کې خپرې شوې. د حزب الله نوي جوړ کوچني او ارزانه ډرونونه دي چې د نوري فایبر په واسطه کنټرولېږي او تر 10 کیلومتره مزل کوي او په خورا دقت اسرایلي پوځیان په نښه کوي. دغه راز بل اصلي ځانګړتیا دا ده چې د اسرایلو د برېښنایي جګړې پرمختللي سیسټمونه او رادارونه یې هم نشي کشفولی او نه یې هم په څپو کې ګډوډي رامنځته کولی شي.